مولانا محمد رفیق صاحب او نور اساتذه کرام او حضرت شیخ القرآن والحدیث حضرت مولانا عزیز الرحمن صاحب وغیرہ نور اساتذه کرام، دا مجلس سپکوما موضوع باندې جوړ ده. دا موضوع تقریبا دا ډیره درنه موضوع ده. دا ښه علم غواړي، د علم سره سره ښه خوله غواړي او فصاحت او بلاغت غواړي، چونکې موږ عاجز یو. هغه څومره معلومات چې الله رب العزت موږ ته راکړي، الله تعالی جل شانه دې د صحیح بیان کولو توفیق را نصیب کړي. مسلمانانو، یو طرف ته الله رب العزت موږ او تاسې د نبی علیه الصلاة والسلام په اطاعت باندې مامور ګرځولی یو، بل طرف ته نبی علیہ الصلاة والسلام د موږ بلکې د ټول انسانیت د نجات د کامیابی دپاره موږ تاسو ته دوه جملې راوښودلې چې همدا په ژوند کې وایئ چې لا اله الا الله، او دا وایئ چې محمد رسول الله. تاسې کامیاب یاست. خو زه بغیر د مقدمې زه خبره لنډوم، ځکه شاته شیخ صاحب هم بیان کوي. مسلمانانو ورونو، کله چې موږ تاسې کلمه وویله، په کلمه کې محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا مومن بیسو د کلمې یو جز سو د موږ تاسې په محمد رسول الله باندې ایمان. که د موږ تاسې په محمد رسول الله باندې ایمان نه وي، نو د موږ ایمان دا کامل نه ده. اوس په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې چې کله موږ تاسې ایمان راوړ، په درې شانه به د موږ تاسې عاقده وي. درې شیان په موږ باندې نور لازم دي. علامه صمودي رحمت الله تعالی علیه فرمایي، اول شی هغه عظمت الرسول، دوم شی محبت الرسول، دریم شی اطاعت الرسول. په اوله فوړی کې چې کله د چا په زړه کې د نبی علیه الصلاة والسلام عظمت نه وي پروت، دا انسان دا دومې پوړۍ ته عروج نشي کولی، هغې پوړۍ ته دی نشي پورته کېدلی چې هغه د محبت پوړۍ ده. اول به د موږ تاسې دا ایمان او دا عقیدت وي چې د الله نه سوا په ټول کائنات کې بیا که انس ده که جن ده که ملائکه دي چې کومه عظمت الله تعالی سیدنا محمد مصطفی صلی الله تعالی علیه وسلم ته ورکړی، دا عظمت نه د ملائکه ورسره شته، نه د نورو انسانانو انبیاو سره شته، او نه د جنیاتو سره شته. بلکې دا عظمت دا داسې نه ده چې خالص صرف موږ مأمور په دې باندې یو. د نبی علیه الصلاة والسلام مخکې چې څومره انبیا راغلي وو، د هغو هم د نبی علیه الصلاة والسلام په شان کې دا عقیدت و. نبی کریم صلی الله تعالی علیه و وسلم چې کله د اسمانونه بیرته راځي، بیت المقدس ته راځي او امام الانبیا جوړیږي، د ټولو انبیاو امامت کوي. کله چې د امامت نه فارغه کیږي، د بیت المقدس په منبر باندې سیدنا آدم علیه الصلاة والسلام کښیني. سیدنا آدم علیه الصلاة والسلام ته الله ورکړي مناقب د هغو بیان کوي.
د هغه نه وروسته حضرت نوح علیه السلام، سیدنا ابراهیم علیه السلام، سیدنا موسی علیه السلام، سیدنا عیسی علیه السلام. د هغه نه وروسته دغه منبر د بیت المقدس ته نبی کریم صلی الله تعالی علیه وسلم خیزي. د خپل ځان مناقب چونکې هغه خو تر شمېر نه لاندې کېږي، خو دلته خالي صرف 5 یې را نقل کړي دي. نبی علیه السلام په خپلو مناقبو کې فرمایي زه د الله تعالی حبیب یم ولا فخره، په دې باندې فخر نه کوم. لیواد هم به په ورځ قیامت د ما سره ولا فخره، زه په دې باندې فخر نه کوم. او زه په ورځ د محشر باندې به زه شفیع یم، زه په دې باندې فخر نه کوم. او د ما شفاعت دا به مقبول وي، زه په دې باندې فخر نه کوم. چې کله نبی علیه السلام خپل تقریر بس کوي، سیدنا ابراهیم علیه السلام بیرته سټیج ته خیزي او بیا انبیاء ته یایي، جلسه ده انبیاء ته یایي چې د تاسې د نبی علیه السلام او سوچ و فکر و داسې به هره خبره کوله، ده به وروسته دا ویل چې ولا فخره. فبذلك فضل الله محمد على سائر الانبیاء. هم په دغه وجه باندې الله رب العزت په دا ټولو انبیاء باندې فضیلت ورکړی، اوچت مقام اوچت رتبه الله ورکړی. هغه همدا ده چې دی دومره زیرکبین ده، په انبیاو کې تکبر په نورو کې هم نه و. د ده دې ځای ته هم سوچ و چې د هرې خبرې سره به دا ویل چې ولا فخره. نو د نبی علیه السلام د عظمت عقیده دا د مخکینیو انبیاو دا د ټولو په دغه باندې عقیده وه. اوس چې کله د ما او د تا په زړه کې د نبی علیه السلام عظمت پیدا سو، د انسان خود به خوده د نبی علیه السلام سره مینه او محبت پیدا کیږي. دا به خامخا د نبی علیه السلام عاشق جوړیږي. خو لیکن علماء کرام لیکي چې عشق بیا په 2 قسمه باندې ده، یو عشق اختیاري ده او یو عشق غیر اختیاري ده. خو ګوره چې کله انسان د نبی علیه السلام په عشق کې غیر اختیاري مقام ته ورسیږي، که د دې انسان نه داسې عمل یو داسې قول صادر سي چې هغه د شرعیت د نصوصو خلاف وي، علما کرام لیکي چې الله دې انسان ته په دغه تکلم په دې فعل باندې الله تعالی جزا نه ورکوي، بلکې الله یې د دې لپاره زرعیه د مغفرت دا ورته ګرځوي. خو هلته چې کله د انسان سره دا محبت وي، خو داسې محبت چې هغه غیر اختیاري وي. کوم چې موږ تاسې یو موږ په داسې محبت کې واقع یو چې موږ ولې اختیاري ده، موږ د شرعیت د چوکاټ نه به په دې خپل محبت کې بار نه وځو. دلته علامه فرمودي رحمت الله تعالی علیه ډېر واقعات را نقل کړي دي، خو زه خالي صرف ډېر مختصرا خالي صرف یو 2 درې درته ذکر کوم. عبدالله بن زبیر رضی الله تعالی عنه اول مولود بعد الهجره فی الاسلام، د هجرت نه وروسته اول چې پیدا شوی دی د حضرت اسماء رضی الله تعالی عنها د نبی علیه السلام د خښنې د هغې زوی د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه لمسی حضرت عبدالله پیدا شوی. عبدالله دا هغه انسان و چې د مور یې اول د حضرت عبدالله ډېرې تسکر شوي د هغه لریق رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا د نبی علیه السلام لاړې مبارکې وي. حضرت عبدالله د نبی علیه السلام په عشق او په محبت کې یو داسې مقام ته رسیږي، یو وخت کې راځي نبی علیه السلام شکر لګولی او په یو لوښي کې د نبی علیه السلام وینه مبارکه پرته ده. سیدنا عبدالله رضی الله تعالی عنه ته یې عبدالله دا وینه واخه په داسې ځای کې یې دفن که چې څوک په دې وینه باندې پښه نه کښېږدي. حضرت عبدالله باندې د نبی علیه السلام مینه غالبه شوله. لوښی په لاس کې ده، چیرې یې دفن کم او چیرې یې دفن کم، اخر دا د نبی علیه السلام وینه مبارکه دا په خوله باندې اړوي او دا تېروي. اوس د نبی علیه السلام په فضولاتو د هغه په طهارت باندې د ټولو علماو ورباندې اتفاق ده. د نبی علیه السلام فضولات به سړی په نورو انسانانو باندې نه قیاسوي، خو بیا هم
د رګ نه وتلې وینه د موږ شرعیت دم مسفوح دا حلال نه بلکې دا حرامه ګرځوي. حضرت عبدالله بن زبیر چې کله راځي نبي علیه الصلاة والسلام ورته وایي وینه دې څه کړله؟ دی ورته یا رسول الله داسې ځای مې دفن کړله چې بیا به څوک پښه نه ورباندې ږدي. نبی علیه السلام ورته وایي ما خیال و دې خوړله تېره دې کړله. ده ورته ویل یا رسول الله تېره مې کړله. نبی علیه السلام ورته فرمایي زجر نه ورته کوي رټیه نه چې د شرعیت د نصوصو خلاف کار دې وکړو، بل ورته وایي من اختلط دمي بدمي د چا د وینې سره چې د ما وینه ګډه شوله الله تعالی په هغه باندې د جهنم اور حرام کړی. ګوره د نبی علیه الصلاة والسلام عشق غیر اختیاري د شرعیت د نصوصو نه خلاف کار کوي. نبی علیه الصلاة والسلام دته بشارت ورکوي چې په تا باندې د جهنم اور دا الله تعالی جل شانه دا در باندې حرام کړی ده. حضرت اویس قرنی رضی الله تعالی عنه دا تابعی ده، دغه د نبی علیه الصلاة والسلام زیارت نه ده کړی. د یمن د قرن د علاقې ده، د مور په خدمت لګیا د نبی علیه الصلاة والسلام زیارت ته رانغلی. په نبی علیه السلام داسې عاشق ده چې نبی علیه الصلاة والسلام حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وفرمایل عمره ښایي چې ته ملاقات ورسره وکړې. حدیث کې لعل راغلی ده، لعل په قرآن او په حدیث کې ورې د ترجیح دپاره نه وي بلکې ورې معنا د یقین وي چې یقیني ته به ملاقات کوې د سره د اویس قرني سره. خو چې ملاقات ورسره وکړې د ځان دپاره دعا ځینې وغواړه او روایت کې راځي چې د امت دپاره هم دعا ځینې وغواړه. سیدنا عمر فاروق رضی الله تعالی عنه چې به هر وخت کې حج ته تو په حج کې به یې آواز وکړو د یمن کسان دې ولاړ سي، د قرن وال دې ولاړ سي، اویس قرني دې ولاړ سي، لیکن اویس قرني به نه و. په اووم کال د خلافت باندې چې کله د اعلان وکړو چې اویس یو چا ویل چې دا اویس به هغه په موږ کې سرمایهداره کس وي، بل ونه هغه د موږ سره چې په مزدوري موږ راوستی ده او موږ د اوښو راعي شپون هم ټاکلی ده. موږ ورته وویل چې تا موږ حج ته راسره بیایو خو د موږ اوښان به راته سره یې، دا که یې هغه نه شو. بل ورته وویل نو امیر المؤمنین به دا غریبان څه کوي؟ داسې کله د اواز واورېدو حضرت عمر ورته وویل دما په کار دغه غریب ده چیرې ده؟ هغه ورته ویل په فلانۍ دښته کې د مینا سره هلته ناسته د موږ اوښان سره یي. چې کله رالو اویس قرني په لمانځه ولاړ ده. چې کله د لمانځه نه فارغه سو ورته ویل څوک یې؟ ملګري ورته ویل دا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ده. دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته یی ته خوله خلاصه کړه. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه چې کله خوله خلاصه کړله خوله یې د غاښو نه ډکه وه. اویس قرني ورته وژړل، ورته یی عمره ته په احد کې د نبي علیه الصلاة والسلام سره ولې؟ دی ورته هو وم. ونو بغه ورځ باندې چې یو بدبخته په مچروغزه کې ډبره په رسول الله خلاصه کړله او د نبي علیه الصلاة والسلام غاښونه یې شیطان کړل. تا د نبي علیه السلام په مینه او په محبت کې غاښونه ونه ایستل؟ دا نه و چې د ده مینه او محبت تا د حضرت عمر د نبي علیه السلام سره ډېره وه، خو دی په د خپل عشق کې غیر اختیاري مقام ته رسېدلی و. ده کې دومره استعداد نه و چې د نبي علیه الصلاة والسلام محبت یې کنټرول کړی وی. لکه موریدان وي، بعض موریدان چغې او بغارې وي او بعض ناست وي. بعضو ته الله تعالی استعداد ورکړی، د بعضو استعداد کمزوری د د الله او چغې او نارې یې د خولې نه وځي. ورته یایي حضرت عمره زه چې کله په یمن کې خبر سوم چې د نبي علیه الصلاة والسلام غاښ مبارک دا شهید شوی ده، نو ما انبور واخیست، په یوه کول ډبره مې واخیستله. غاښ به مې په ډبره ووهو دا به ولوېدو، بیا به وویل چې د رسول الله به دا غاښ نه وي دا بل به وي، بیا به مې بل ووهو په خوله کې 22 غاښونه مې د نبي علیه السلام په مینه او محبت قربان. د غاښ ایستن غاښ په ډبره باندې وعن که موږ تاسې یې د شرعیت په ترازو باندې وتلو دا د شرعیت خلاف کار ده. لیکن اویس قرني دا غاښونه باسي ولې؟ ځکه د نبي علیه الصلاة والسلام په مینه او محبت کې داسې مقام ته رسېدلی ده چې دا محبت هغه غیر اختیاري ده. په جنگ احد کې اول چونکې کفارو شکست وخوړ، مسلمان خو ول کم،
او کله چې دوم جنگ شروع سو په دوم وار باندې حضرت هندي رضی الله تعالی عنها چې تر هغه وخته پورې ایمان نه راوړی هغه خپله دریا یا چمبل یا تمبل دا یې په لاس کې ده د خانانو او د نوابانو د کورو جنکۍ ورسره دي دا تمبل وایي او په تمبل کې دا خپلو میړو ته د بدر د مړیو د هغو پیغورونه ورکوي چې اویا کسان یې درنه مردار کړل اویا کسان یې درنه ژوندي ونیول او ورته یایي نحن بنات طارق نمشي على النمارق ان تقاتل نعانق ان تفارق نفارق موږ د خانانو د کورو جنکۍ یو که چیرې تاسې وجنګېداست موږ به خپلې غېږې درکړو په غېږو کې به مو ونیسو او که تاسې شکست وخوړ موږ به نن د بېزاري اعلان وکوو موږ به تاسې هغه سره خلاص نبي علیه الصلاة وسلام سره صحابه کرام چې کله شکست وخوړل سو تقریبا 11 کسان پاته وو ابو دجانه هم وو حضرت طلحه رضی الله تعالی عنه هم وو په یوه روایت حضرت عمر رضی الله تعالی عنه حضرت علی کرم الله وجهه او حضرت عبیده بن جراح دا ټول په نبی علیه الصلاة وسلام ولاړ دي او د کفارو مقصد هغه د نبی علیه الصلاة وسلام شفاعت و حضرت مصعب بن عمیر رضی الله تعالی عنه چې په شکل کې اوس نبی علیه الصلاة وسلام ته سوی یو چا ولې چې دا خو رسول الله ولاړ ده او په توره یې وو دی په شهادت ورساوه مصعب بن عمیر یو خپل تاریخ لري د هغه نه وروسته د انصارو یوه جنکۍ ولاړه هغې توره واخیسته چې کله یې کافر و کافر ډبل زغرې اغوستې وې په هغه باندې اثر ونه کوو هغه دا ښځه په دې توره باندې ووهله د ښځې دا لاس مات سو په څوکه یې پاته سو دا خپل لاس یې تر پښه لاندې کړو ځان ته یې زور ورکړو دا یې غورځار کړو په چپ لاس یې توره واخیسته او کافر یې مردار په دې وخت کې نبی علیه الصلاة وسلام استشراف کوي تاسو لرې سئ د مانه زه حضرت سعد وګورم چې حضرت سعد څرنګه وارې کوي حضرت سعد ورته نحر دون نحرک یا رسول الله فداک ابي و امي سر پټ که سینه مې دې تر تا قربان سي کفار دې په شهادت باندې رسوي یو بدبخت راځي دا نبی علیه الصلاة وسلام په مخ مبارک باندې ولي 15 شپږ وجه د نبی علیه الصلاة وسلام مخ مبارک دا په وینو باندې سور کېږي حضرت سنان بن مالک په جلال کې راځي محبت غیر اختیاري ګرځي رسول الله داسې په ژوره کې ګوتې چخ کړلې او یې منډلې ګوتې یې په وینو باندې سره سولې د امت نه یې وګیله وکول چې څرنګه به دا قوم دا ترقي پیدا کړي چې د خپل رسول الله مخې په وینو ولاړ حضرت سنان بن مالک رضی الله تعالی عنه په جوش باندې رالی خپله ګوته راخي د نبي علیه الصلاة وسلام په ټنډه یې تېروي وینه راخي دا وینه تېروي نبی علیه الصلاة وسلام دا نه ورته وایي چې دا دم مسفوح ده دا مه خوره بلکې ورته یې سنان بن مالکه کومه وینه چې تا وخوړله د دغې وینې په وجه باندې په تا باندې د جهنم ور حرام دی مسلمانانو که داسې واقعات ذکر کوم دا تقریبا یو مخسخ ډېر دی نو اوله فوړی هغه د عظمت الرسول دومه فوړی محبت الرسول درېیمه فوړی هغه اطاعت الرسول ده د نبي علیه الصلاة وسلام اطاعت وکړئ چې څومره هم د نبی علیه الصلاة وسلام سره محبت تام وي دومره انسان بیا د نبی علیه السلام محبت هم تام کوي خالي د حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه هسې ذهن ته راغی حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه ته چا هندوانه راوړله ول دا وخوره ده ورته هندوانه نه خوري هغه ول حرامه ده ته ول نه خوري ول ولې یې نه خورې ول ما رسول الله نه دلته رسول الله دا هندوانه څنګه خورم هندوانه به وخورم خو لیکن د نبي کریم صلی الله تعالی علیه وسلم په طریقه باندې به نه دا خوراک زه نه کوم دا ولې د دغو سره هغه محبت د نبي علیه الصلاة وسلام تام ولې تام و د دوی په زړو کې د نبي علیه الصلاة وسلام عظمت پروت و یو ځای کې سفر کوي یو ځای ته ورغلی حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنهما دا سر کښته کړو د هغه نه وروسته یې بیا پورته کړو بیا یې وخندل ملګریو ته یې مخ راوړل صحابه ورته وویل سر دې ولې کښته کړو او بیا دې تبسم ولې وکړه ولې خندل ولې دول ما خپل جانان لیدلی دی ما دلته نبي اکرم صلی الله علیه وسلم لیدلی دی دلته یوه درخته ولاړه وه د درختې یو شاخ دا راکوز و چې څوک به په اوږد باندې سپور لیده سر به یې نه و رسول الله مې ولید دلته یې سر کښته ما هم سر کښته کړو هغه ورته ولې خندل ولې ول نبي علیه الصلاة وسلام چې سر راپورته کړو بیا یې وخندل ما هم وخندل اوس ګوره
نن چې د چا په زړه کې څومره هم د نبي علیه الصلاة والسلام محبت زیات پروت وي دومره د انسان کې اطاعت هغه زیات پروت وي چې په چا کې څومره هم محبت کم وي هغه دومره اطاعت هم په هغه کې کم وي. الله تعالی جل شانه دې موږ تاسو ته د نبی علیه السلام مینه او محبت د هغه عظمت او کامل اطاعت را نصیب کړي. الله تعالی دې دا اداره الی یوم القیامه په نیکانو دیندارو علماو طلباو باندې آباد ولري. وما علینا البلاغ.